د ټولو نه مخکې سپیکر صاحب او تحصیل ناظم صاحب معزز اراکین د دې شکریا ادا کوم او ستاسو توجه یو اهم موضوع ته راوړل غواړم چې زموږ او ستاسو تحصیلي مندرن کې د کوم ګرلز ډیری کالج جوړ شوی دی تقریبا په 2012 کې د دې بلډنګ تکمیل ته رسېدلې وو تر اوسه ور پای کې نه سټاف وو نه پای کې طالبات وو او نه دغه شانتې چې کوم د دې سره پبلیسټي هغه پکې بالکل نه وه نو اولنۍ خبره زه دا کوم چې د دې زموږ د ډیګري کالج کوم ګرلز کالج چې دی د دې سټاف ته مکمل شي تکمیل هغې کې وشي ځکه چې اولنۍ د سیز زده کولو لپاره سټاف دی استادان دي چې استادان نه وي نو سبق صحیح دانش ویلې دویمه دا خبره چې کومه دې کې یو ډیفان اسلامیات دی او الحمدلله شروع شوی دی پای کې تقریبا 40 ځله کې محدود تعداد دی اغست دی نور زموږ د تحصیل مندن دا ډېر غټه علاقه ده زموږ دا تور سری زنانا دا به شمس تزي بیا به هلته کې دی په اسټلو کې زندگی تیری وخت به تیری دا موږ ته ګران ده لهذا تاغې نه بچاو د پاره ساسو په ذهن کې دا خبره راوصل غواړم چې زموږ دا کالج چې څومره بده کې ډیفانمنټي اردو شو د دې نه علاوه سیاسي مزامین شو د دې اجرام بده کې وکړي شي او زموږ دا څومره تور سری زنانه دي دا په حیا پرده باندې بری خپل کالج کې سبقونه وي ان شاء الله یو دا رایه ده بل دا خبره چې دې کم مرټ یې خېدې تقریبا دام لک سیوا دي زموږ خو اکثر داسې جنکی چې هغه لګي دوره قابلان نه لګي کمزوري نو دا خو موږ بار نشو لګلی یا به بار لګو یا پرایوټ تعلیم دی لور کو نغم ګرانه ده هر زنانه تقریبا مر خپل ټلیفون لوشو چې موږ ته بده باندې داخله نه ملاویږي یا داخلي بندشي ویره وس تقریبا یو دور زمخ کې انلاین داخله هغه هم کولاو شي ځکه چې په اخصنه طریقه باندې په خولي طریقه باندې زمدا تور سره زنانه دا چې په تعلیم کې مخکې لري شي او د تحصیل مندن هغه د عزت سبب جوړ شي ان شاء الله دعا وکړو په جمع باندې الله رب العالمین د بم غوړو او ساسو وساتت باندې دا کوم نکات چې ما پېښ کړو چې ان شاء الله بده باندې عمل درآمد شي دا بخي دویمه خبره د ریکلو په باره کې وخت می دی ته وکړه چې زمونږ په ریکلو کې د غلاګانې وغیرہ ډیره شروع شوې دي ډیر غلاګانې د جمعتون محفوظ نه دي مدرسې محفوظ نه دي کړې پوری چې زمونږ د کلی بهر نه کوم یعنی پمپو نه دي تغیر بمبې وړلې شوې دي ماشينان وړلې شوې دي د زما انتظامیه تخواست دی چې دې خپل ډیوټي په اخره طریقه باندې وکړي او تفتیش شروع کړي او دا غلاګانې په دغه طریقه باندې ختم شي ان شاء الله تحصیل مندن دا بر امن کې هواره جوړو په مینا محبت په ان شاء الله دا تحصیل مندن یو ماډل کابینه به جوړو او ان شاء الله دې له ترقی ورکو الله دې مولا بده د عمل کولو توفیق راکړي.